وی زړګي سترګې لګوا د قدم لاره نه ده، حضرت پې ایښي قدمونه دومره خواره نه ده. زړګي سترګې لګوا د قدم لاره نه ده، حضرت پې ایښي قدمونه دومره خواره نه ده. زړګي سترګې لګوا د بابا جی تاسو ښکاري جي دا په خپو باندې معذور نه دی، دی قدم اغستی شي دی تلی شي، خو د جانان په کلي وطن کې د جانان په کور کې دی، نو لحاظه خپل قدمونه پریښي دي او په خپلو لاسونو باندې روان دی، لکه ماشوم چې خړپوسې کوي په هغه انداز باندې روان دی. امت مسلمه ته یو بهترین پیغام دا بابا جي ورکوي چې ګوره په دغه ځای کې قدم چې اخلم ډېر په سوچ به اخلي، او دغه ځای کې ادب و احترام دا ډیر لازمی ده. د الله فرمان ده، قال الله تعالى في القرآن المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين آمنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول. تاسو ټول دی الله رب العزت بوزي، خو د ویډیو او د تصویر په ذریعه باندې مونږ کتلی دی، الله دې مونږ براه راست بوزي چې دغه ځای په خپلو سترګو باندې وګورو. مسجد نبوي شریف کې ځای په ځای باندې دغه آیات چې دی دا په دیوالونو باندې لیکلی شوی دی د قرآن عظیم الشان، چې دا مونږ او تاسو ته هغه طرف ته اشاره راکوي چې ګورئ دلته کې تاسو خپل اوازونه ښکته کوئ، دلته کې به اواز تیز نه وباسئ، دلته کې که تاسو تلاوت کوئ په معتدل انداز کې، که تاسو نعت وایئ په معتدل انداز کې، که تاسو ذکر اذکار کوئ په معتدل انداز کې. او په دې کې هغې خلکو ته یو اهم او ضروری پیغام دی، کم خلک چې مسجد نبوي شریف ته دغه پاک ځای ته لاړ شي، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته لاړ شي، تشریف یوسي، اولته کې بیا د آدابو دی خیال نه ساتي، هلته کې دی ګپې شپې لګوي، په اوچت اواز سره خبرې کوي، قسمه قسم کارونه کوي. نو دا یو بهترین پیغام دی چې ګوره دغه ځای کې ادب، که ادب نه وي نو بیا هیڅ هم نشته. ګوره با ادب با مراد، بې ادب بې مراد. نو لہذا د ادب به ډېر خیال ساتئ، د احترام به ډېر خیال ساتئ. الدین کله ادب، دین ټول ادب دی. ته به حج مو کې، ته به عمره مو کې، ته به لاړ شې راشې خرچه مو کې، خو الله مکه که یو قدم دې داسې واغستو چې هغه د ادب نه خالي و، د ادب هغه انداز پکې نه و، نو هر څه به دې ضایع شي. ډېر په معذرت سره دغه یو دغه وایمه متل غونته کېدی وایي هندو ستړی خدای ناراض، الله دې داسې نه کوي. خو لحاظه بابا جي ته دې الله ډېر عمر ورکړي په دې عمل باندې. دغه ویډیو چې ما وکتله یقین وکړه زړه مې وغوښتل چې په دې کې به انشاءالله زه خامخا د خپلو کتونکو ته یو پیغام ورکوم، او الله رب العزت دې زموږ مشران دغسې د ادب نه ډک کړي، او زموږ مشرانو ته دې الله توفیق ورکړي چې د خپل راتلونکي نسل او کشرانو ته په عملي زندګۍ کې دغه رنګې مثالونه پرېږدي. الله دې موږ تاسو بار بار بوتلی کړي. مزید نبوي